یو بزرگ شیطان ته وی چې یو مسله راته وکړه. شیطان ورته وی چې بزرگ صاحب زما مسلې خو ټولې داسې دي چې خلق ته کافر شي. هغه وی من يهده الله فلا مضل له، چاته چې خدای هدایت کړی هغه ته نشي گمراه کولی. خو هسې نن مې شوق پیدا شي چې د شیطان نوم یو مسله واورم. شیطان ورته وویلې چې ښه نو په خدای قسم چې ستا دومره ښه نیت دی نو زه به هم درته ټیک مسله وکړم، غلطه به درته نه کوم. وی ګوره ته خو پیرې، خلق د لاسونه صفوي، خپې د ښکلوي، سجدې درته لګوي، لوی ولی او بزرګ. او پیر صاحب یو نصیحت مې واوره چې داسې چرې ونه وی ګورئ چې زه هسې نه چې د مریدانو په غرور کې راشي چې زما لکونه او زرګونه مریدان دي او زه خو جوړ ډېر لوی سړی یم. نو وی پیر صاحب چې داسې چرې ونه وی چې زه ټکی ونه کړي، او که دې وویلې چې زه نو داسې به شې لکه چې زه. شیطان ورته وایي چې که دې وویلې چې زه نو داسې به شې لکه چې زه. ما 6 لکه کاله د خدای عبادت کړی، 6 لکه کاله. په دې ځمکه مې داسې ځای نه دی پرېښی چې زما د سجدې نه دی وتی. او یو ټکی مې وکړو، یو ټکی چې الله راته ووایي چې آدم علیه السلام ته سجده وکړه. نو ما ورته ووایي چې قال انا زه خیر منه، د دې آدم نه زه بهتر یم، زه دنه ښه یم. بس دومره ټکی مې وکړو چې انا خیر منه، زه د ده نه بهتر یم، نو زه څنګه ده ته سجده وکړم. نو الله راته په جواب کې ووایي چې قال فاخرج منها فانک رجیم ان علیک لعنتی الی یوم الدین. اوزه زما د جنتونو د رحمتونو نه، او ان علیک لعنتی الی یوم الدین، ابلیسه تر قیامته پورې مې لعنتي کړي. دا انا ټکی دی ولې ووایي، دا زه دی ولې ووایي، ته صحیح که سیم خو زه یمه. هلکه بل څوک شته د خدای په مخ کې چې ووایي چې زه؟ څوک شته؟ هغه کوم شی دی چې ته پې ووایې چې زه؟ نو زما عزیزانو دا زه ټکی چې دی نن ستا ټول ملک تباه کړو. اوس هغه زه ټکی بیا شروع شوی. هر یو چې راشي رونو زه به داسې، رونو زه به داسې، رونو زه به داسې. نو نتیجه به یې ګورئ، او داسې بدتره نتیجه به یې ګورئ چې الله دې امان راکړي. ما نه نن چا تپوس وکړو چې دا تاسو ملیانو هم سړي ودرولی دي. مونږ ملیانو ولا قرآن ورکړی چې ستا آواز به په اسمبلی کې صرف د دین د پاره وي، که نور دې ټتو کو چې یا به زه سړک جوړ کم یا به ملک ټیپر کم، ټتې وکړو نو په دې ټکي کلمه تېره کو قرآن وه. زه به نه وې، که دې زه ووې نو ښه به نه وي. نو زما عزیزانو دا زه ټکی ډېر خطرناک، او پاکستان تباه او برباد شو د زه د لاس. نن وګورئ ستا په ملک کې څه اسراف شروع. دا بینر یې وګوره، دا پوسټر یې وګوره، دا بوتان وګوره. یو قهر عظیم نن ستا په پاکستان نازل. دا ستا ملک دی، دا څه پلیت او بے غیرت ملک دی. ورشه الیکشن په امریکا کې وشو، بے غیرت قومه چرته د بار ملک نه هم څه سبق والی کړ. او د